Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest upload. وی بانگ دی کابل کی او دست اش نگر کی وشی بانگ دی کابل کی او دست اش نگر کی وشی قامت د ټول پختونخوا د پسپین غر کی وشی ډیر بیا د دعا ور پس خیر د لرو بر کی وشی خو د تمام نړی منځ د په خیبر کی وشی ته د غزنی لخر تیار ک تور او شنګوا الله اکبر به د هندوانو په مندر کی وشی چې امامت باچا خان کوي په جګه شملا داس یو مونږ د سربازو په سنگر کې وشي واه واه وې دلر اوبر پختون د راشي په غیرت کې ورتا د دوزخی پختون د حج په پیښور کې وشي او چې د غخپلې وینې تیل کړي د غریب د ډیوی دا ځلې داسې قرباني دی په اختر کې وشي واه واه او حجره جرګه جمعات دی وشي د خوشحال شملا کې حجره جرګه جمعات دی وشي د خوشحال شملا کې غم او خادر د ملال په صادر کې وشي او زمونږ اکثر ملمانه مست راضي شیخان ناراضي زمونږ اکثر ملمانه مست راضي شیخان ناراضي لونګ دنه کېږي خو بنګ د زمونږ غار کې وشي او خدای دې صفات محتاج نه دې مولا تا توایم خدای دې صفات محتاج نه دې مولا تا توایم د جانان ذکر د هر تقدیر په سر کې وشي او چې وطن سوزي او زه پیغله ته بنګړي ګټم کدا سه حال وینو چنجي د په منظر کې وشي ډېر مننه جی ډېر مهرباني جی وی خبره ده نه ده چې مونږ سره وصلی ختم دي خبره ده نه ده چې مونږ سره وصلی ختم دي خبره ده ده چې په وینه کې جذبي ختم دي بے غیرتی شو ملمانه اوس خلک کور ته بوزي د عجب خان د بچو کلی کې اجري ختم دي او دا به بهتره وي چې واخلو اجازه ودشو دا به بهتره وي چې واخلو اجازه ودشو تا سره وخت نشته او ما سره کسی ختم دي او نستی می غوسه شو دا خپل به په خر سره کومه اخبار لیکل چې د مشر خان ګردي ختم دي ستا محبت کول د اوس په ندانی چې چل دي او وینې می شوندو ترازی زمون می دي ختم دي چې مسلمان شوم نو اوس دی قسمت ته ګوره زما زه د مکی بازار کې ګرځم مصلی ختم دي او بل ګنارا باندې مکه وا کافر بشما الله رحیم دې خو زما سره توبه ختم دي او ته در باب نه د انا مسلم جوړوا سوال در باب نه د پزرونو کې نغمه ختم دي او وینو یو بل خود دیدن تن د مون ماتيږي سترګې مولګي خود زرونو رابطي ختم دي او منظر ته پاسې دو روان شو پزړه کې وای پوي شو مولا سره اوس نورې مسلې ختم دي.